1,55,000 باندې تاسو د بجلی د بیل نه او د هغه 11 قسمه غونډه ټیکسونه هغې نه بچ کېږي. ته دا خبره کوو سولر سیستم درته کوو کس درلیږو کسان به ناست دي چې دغلته درته چالو کړي هلته پیسې ورکړي چې خوښ هم 15 دی پس هم ني خپلې پیسې واپس واخلي. سلامونه احترامات ګرانو کتونکو علم خان شیرپوه یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی او نن دا ویډیو ډیره مهمه ده او دا پریکټیکلي نه تشهیر کوم او نه بې ځایه صفت کوم چونکې بجلي شته دی نو ور سړی لګیا دی سولر سیسټم لګوي او چې چا لګولی دی نو یاره دا خو موږ ته ایسي نه لګوي موږ ته پکي نه لګوي موږ سره یې دومره خبره کړې ده او اوس وي دا صورت حال دی نو زه ډېرو ځایونو کې کېناستم هغوی وایي یاره زه خپل سولر سیسټم بدلوم او بل لګوم. ښه بیا پکې داسې کېناستو په دې سکولونو کې دا پرایوټ سکولونه دي داسې نور ډېر ملګري نو هلته کې چې چېرته کې یاره وي خلال نومې کس ته وي هغه له به ستا پکار دی هغه چې راته سولر ولګوي نو مطمئن اوسه. او دې نه مخکې زه چې کله دې دفتر ته رالم نو داسې سوپاټی ناستې وې نو هغوی نه چې ما تپوس کوو نو موږ ته هم چې ووې او وي دلته کې رالو نو ما ورته سولر وي سولر موږ لګولی دی خو کار نه کوي نو هغه هم بس خرڅ کړه په نیم بیه باندې بل لګو. ګرانو کتونکو خلال صاحب د تورنزو سیمې سره تعلق ساتي یو ښه اخلاقي انسان او چې کومه خبره درته کوي نو بېتوله به درته نه کوي چې کومې پیسې درته ووایي نو ګرځه. اوس په ډېر سولر والا په دې باندې خفه کېږي چېرته خو داسې بلکل یک طرفه لګیا یک طرفه نه په ایماني جذبه باندې چې یو سړی کار کوي ځم چې هغه زه پسې سر وګرځم. خلک وایي هغه ډاکټر له لاړ شه چې فیس درنه یو 100 روپۍ زیاتې والي خو چې ښه دوایي درته ولیکي چېرته ناششتې هغه ګولۍ درته ونه لګي کومې چې 400 کې جوړېږي یا داسې ګولۍ ولیکي چې هغه دې مرګ ته رسوي. داسې نور ځینو ته لاړ شي بیټري بدله درکړي نو هغه به یې پکې مرمت کړي وي او دا نوې بیټري ده هلته یې خو پته نه لګي کاریګر خو د دوی وي نو دوی سره خپل کاریګران او خپل سیسټم یې روان دی او په هول سیل کار کوي. ما دلته کې چېرته ټرک ونه لید او ټرک 15 بجې روزانه راځي او روزانه هغه ټرک چې کوم دی نو نن څلورم ورځ زه ټرک په تکل کې یم خو زه په ټیم رونه رسم او بس مازدیګر دی نه رشکې ډکېږي او مختلف ځایونو ته ځي نو 400 کې چې چام د خلال سولر سیسټم لګولی دی او دا ویډیو ګوري نو په دې باندې ښه کولو او کمنټس وکړئ چې زه دا کومې خبرې کوم ټیک کوم خو ټیک نه کوم او مطمئن وي. نو ګرانو کتونکو هر قسم سولر سیسټم دا د لګولو یو با اعتماده اداره ده خلال سولر انرژي دا په د کولاډیر چوک کې بالکل چې به تاسو راورسئ نو لومړني مارکیټ چې تاسو ته راشي نو په دې باندې به تاسو ته راځي او خلال کاکړ سره چې تاسو خبرې کوئ نو په 0312 9356 853 ایغ په نیغه ورسره په دې رابطه خو هم کولی شئ. خپله مونږ پریکټیکلي ازمو کړی دی نو نور دوکه نه شئ خلک به د رنګ خبرې کوي دا نه چې دوی به درنه پیسې زیاتې دي دلته د هول سیل خبره ده چې کوم تا ته په کارخانو کې یا په اسلام آباد کې یا ته په یو غټ دوکان کې اخلي چې هلته کې بس صرف دوکاندارانو له ورکوي نو دې کسټمر ته د پرچون په دغه باندې هغه ورکوي. هلال صاحب ډېره زیاته مننه. السلام علیکم ورحمت صاحب نو بیا خو تاسو ډېره مننه چې زموږ شاپ ته راغلې او دلته ویزټ وکړو تاسو یو ځل مخکې هم راغلی او انشاءالله ما ورته ویلي چې ستاسو لومبې سیسټم کوم نو بیا به ویډیو کوم تاسو ویډیو کوم نه لومبې ورته سیسټم کوم نو بیا به ویډیو بالکل همداسې ده. خلال صاحب لږ یو ګټه تل یو ګټه او بل ایمانداري که نه او مادام چې روزانه پکې ستاسو لکه تاوان را روان دی ځکه چې نوې ورجن پکې راځي نو د څونه کلونو نه دا روزګار کوي او دې وخت کې زه اوس هم دلته ناست ما دا کسان اورېدل چې هېڅ قسمه انکم پکې نه دی را روان کم تاوان سره چې روان یې اصل چې جي داسې چل دی د روزګار خو زه شکر الحمدلله زما یو تورنزو کې دکان دی دا زه د 15 سال نه کوم په سولر د سیسټم د روزګار زه 3 کالونه کوم تاوان جي داسې تاوان دی چې بس کنټینر والو چې راځي لار کې احتجاج شي څه شي نو دوی کې د واټونو خبرې نو چې 1 روپۍ واټ کم شي یو کنټینر یې تقریبا 25 لک روپۍ تاوان لري واو جی او دا بس را روان دی بس الله په همت راکړی چلوي ښه دغه سولر سیسټم چې تاسو چا سره کومه خبره وکړئ که نه لکه موږ ته اکثر وویلی شي دا دونه پکې لګوي دا ایسیګان لګوي دا لګوي نو ستاسو دغه فرق څه دی؟ فرق جي دا داسې نه دی یو خو زمونږ خلک پوهېږي نه لفان صاحب نن خبره دا ده کور سولر سیسټم وکړي نو وایي چې جوړې سولروال انجن هم ولګوو داسې ده جي که نه دې اصل کې مونږ سره یو قسم انورټر دی تاسو جي دا دې کتلی هم شئ سنکس په نوم راغلی دی ما تاسو ته هم جي دا دې لګولی دی دا چاینا بورډ کې دی هایبریډ ډسپلی ده چې انورټر ټیکي هر څه ټیکي چې انورټر خراب وي هر یو څیز خراب وي
سولر ته څه دغه نه ډېر خلک داسې کوي دوکې موکې کوي بي ګریډ سولر یې خرڅوي که نه نو الله پاک ته هغه وس نه راکړي الحمدلله چې چاته هم لګولي دي په پیډ هم وارنټي ورکړې ده او ذمهوار یو 25 سالې د A ګریډ ذمهوار یو صحیح هسې یو سړی دوه کمرو دپاره لګوي که نه نو هغې دپاره څومره خرچه راځي دوه کمرو دپاره څوک لګوي یو AC لګوي مطلب AC نن ډېرو خلکو کار هر چا کار انورټر وي که نه نو تقریبا 6 پینل هم کار کوي 8 پینل هم کار کوي هر چا پې مونږ پیکیج لګولی دی ډیب والا باندې مونږ پیکیج لګولی 1,55,000 روپۍ او داسې لږ زیاتې یې داسې بیا چې هایبریډ کوي نو تقریبا 4,20,000 جی چې لکه د هایبریډ او د شپې چې که نه هغې کې چې 4,20,000 کې به 2,2500 پیونیکس ټیوبلر وي یو به انورټر 4.5 هایبریډ او سره به سټرکچر وي خو سټرکچر به جي لواري وي تاسو دې 15 کاله ګارنټي ورکوئ په دې چې مونږ 15 کاله ګارنټي ورکوو یو کال ریپلیسمنټ دی او 4 کاله کې چې بیا فرق راځي هغه بدلو د دې مارکیټ څه نوم دی د دې جی یوسف خان پلازا ده کولاډیر چوک ته به خاص را سینه تاسو دا کړئ چې خان بابا سره دیوال په دیوال یوسف خان پلازا ده ډېر خلک داسې راشي نو تاسو خفه هم شئ چې هغې سره دوکه شوي فراډ شوي نو هغې خلکو ته لکه څه میسج ورکوئ چې دا کوم نوې لګئ او یا ډېر خلک بس په دوکو باندې سولر سیسټم یاره جی مونږ خو خپله ځاني د خلکو چې څوک سره چې څوک څه وایي څوک څه وایي مونږ ورته دا خبره کوو سولر سیسټم درته کوو کس درلیږو کسان به ناست دي چې دغلته درته چالو کړي هلته پیسې ورکړي چې خوښ هم 15 ورځې پس هم ني خپلې پیسې واپس واخلي ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو وختن په وختن به زه د هلال سره بیا هم خبرې اترې کوم موږ یو یتیمخانې ته سولر سیسټم ولګو مطمئن شوم دلته رالم 80,000 روپۍ پکې هلال صاحب هغې کې هم کېښودلې نو د سړي ایماني جذبې ته هم چې وګورې او بیا ما هغه ورځ هم خبرې واورې چې په هر کنټینر کې د 6 لکه او 15 لکه بیلي خو زما د دې ټولې ویډیو مقصد او مرام دا دی چې دا کمې بیلي نه تاسو نه ګټي نه تاسو له چې کوم درګئ نو تاسو بیا تپوس کوئ وګرځئ په دې ټوله پښتونخوا کې ګرځئ او د هلال سولر انرژي سیسټم چې چا لګولی دی کوالټۍ ته هم ګورئ کوانټټۍ ته هم ګورئ تاسو له ګارنټي هم درکوي او کمې پیسې چې درنه اخلي د ټولو نه به کمې وي نو په دې وجه باندې ما چې زه خپل کتونکي خبر کړم چې تاسو خو چېرې سولر سیسټم لګوئ او په 1,55,000 باندې تاسو د بجلۍ د بیل نه او د هغه 11 قسمه غونډه ټکسونه هغې نه بچ کېږي او عجیبه دا ده چې نن سبا ټرانسفارمرو له پیسې راغلي دي نو هغه ټرانسفارمر یې هم په چندو ټیک کې او چې نه وي نو 2-3 ورځې به بجلي نه وي او لاړه او راله چې 6 ګنټې مړه په یو ځای لږ کې لوډ شیډینګ وي او 1 ګنټه بجلي درکوي نو دا کم ظلم دی دا سیسټم یې کم طرف ته روان دی دا همدا ریاست دغه محکمه ختمول غواړي څنګه چې PTCL ختمه کړله خو بهرحال د سولر سیسټم نه بغیر کار نه کېږي هېڅ نقصان یې نشته چې څوک یې هم لګوي یو چا سره بجټ وي نو هغه وخت مه ضایع کوئ او خلال له راشئ نوې ورجن سره به تاسو ته دغه سولر سیسټم لګوي مننه خوشحاله